سلامونه. د روغی جوړی شورا چارواکی وایي د روان وارزونو لړکی بحثونه تر ډیره د امریکا پر طرحی ورټول دي. موږ په کار کې خو د شورونه همدغه د خلیزات طرحه خاکاو یو خاکی اچولود او ماغه باندې بحثونه زیات شوه دي. د افغانستان په تړاول پاکستانی چارواکو سره د روسیې د بهرنۍ چارو د وزیر خبرې. Мы, как наши пакистанские коллеги, серьезно озабочены деградацией. Шагалай Лавров вали, муж по Афганистан кеда на амны пешу пурдзятвали, в дага хиват по шамал лавхатиц кеда даэш, ваславали дали пурбя фаалиду андешманью. Да простат ла джарахи амалиату уруста да улес мшаргани рухтя хабалал шави. Да корона уруста е хал, ау по униз бахас ки да соли ла пара Афганистан ки да кораней хамгагай пар хацу гагигу. Расара уусай. گرانو اوریدونکو د چهارشنبه د ماخامنې خبرونه درته ز ګلستان شینوارې وړاندې کوم. نن د وری اتل سماو د اپریل 8 نیټه ده. د افغانستان د ملي روغې جوړې عالی شورا یو مرستیال بی بی سی ته تایید کړي چې د روان وارزونو په لړ کې بحثونه د امریکایي استازي زلمی خلیلزاد لخوا د سولې لپاره پر وړاندې شوې طرحې ورټول دي. حاجی دین محمد ویلي هڅه یې دا ده چې د ګڼو ورسپارل شوو وړاندیزونو لارزونې وروسته د سولې د یوې یوازنۍ طرحې لومړنۍ بڼه چمتو او د تایید لپاره یې د روغې جوړې شورا مشرتابه ته نن یا سبا واستوي. تر دیرشو ډیرو ورسپارل شوو طرحو کې د ښاغلي خلیلزاد د هغې تر څنګ د ولسمشر غني هغه هم ده. نور حال له کابله د عصمت بهیر په رپورټ کې. له څلورو ورځو راهیسې د افغانستان ملي روغې جوړې عالي شورا کې د سولې طرحو د توحید او ترتیب لپاره 15 کسیزې کمیټې کار پیل کړی تر څو په ترکیه کې د افغان سولې او سیاسي واک ویش په موخه جوړیدونکې غونډې ته یو بشپړه د سولې طرحه چمتو کړي. مخکې دغه کمیټې ویلي و سیاسي ګوندونو مدني ټولنو ولسمشر محمد اشرف غني او زلمی خلیلزاد د طرحو په ګډون څه باندې دیش د سولې طرحې د ارزونې لپاره ورسپارل سوي. په پام کې د دغه کمیټه له یادو طرحو یوه مسویده جوړه او د تایید لپاره یې د ملي روغې جوړې عالي شورا مشرتابه ته وسپاري. د دغه کمیټې غړی او د ملي روغې جوړې عالي شورا مرستیال حاجی دین محمد بی بی سی ته وویل په یاد کمیټه کې د باس اصلي موضوع د سولې په تړاو د زلمی خلیلزاد لخوا وړاندې سوې طرحه ده. زمونږ په کار کې خو د شروع نه همدغه د خلیلزاد طرحه دغه وه د خاکه وه یو خاکي حیثیت درلوده په هغې باندې بحثونه زیات شوي دي او نورې طرحې هم چې راغلي دي هغه طرحې هم یعنی یو د بل متضاد نه دي یعنی لکه هره طرحه باندې بحث کېدی شي بحث پرې شوی دی نو په دې وجه باندې تقریبا ټول هغه اتفاقي نقاط راویستل شوي دي او کوم چې اختلافي یا د بحث لپاره موضوعات پاتې دي هغه به مجلس ته وړاندې شي او نن به امکان دی ولري چې یا جمعبندي وشي او یا که نن هم مجلس بیا هم بحث وشي نو سبا لپاره به جمعبندي وشي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد څه موده مخکې کابل ته د خپل سفر په اوږدو کې د سولې په برخه کې د امریکا نوې طرحه افغان چارواکو ته سپارلې وه. د دغې طرحې پر بنسټ به په افغانستان کې له طالبانو سره تر راتلونکو ټاکنو پورې د سولې انتقالي دولت جوړېدل مهم شرط وي. په انار کې ولسمشر محمد اشرف غني د سولې په حق له ځان ته طرحه جوړه کړې چې له وخت مخکې د ولسمشریزو ټاکنو ترسره کېدل یې مهمه برخه ده. چارواکو ویلي د ښاغلي غني طرحه د ښاغلي خلیلزاد له طرحې سره په ټکر کې نه ده. په دوحه کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان محمد نعیم د سولې په باره کې د ولسمشر غني د طرحې په اکله بی بی سی ته وویل هغه طرحه چې عملي بڼه نه لري په اړه خبرې کول هم بې ګټې دي. ښاغلی نعیم وایي لا یې هم ډلې په ترکیه کې په روانه میلادي میاشت کې جوړېدونکې غونډه کې د ګډون یا نه ګډون په هکله پرېکړه نه ده کړې. بلخوا په کابل کې یو ځل بیا د سولې په خبرو کې د افغان ټولنې د بیلو کشرونو په ځانګړي ډول د ښځینو د کمرنګ حضور په اړه اندېښنې او بحثونه ډېر سوي. د ولسي جرګې مشر او د دغې جرګې ځینو غړو په نننۍ غونډه کې یو ځل بیا وویل د سولې له بهیره د هغوی لیرې ساتل به د دې لامل سي چې په افغانستان کې راتلونکې سوله نیمګړې وي. د دغې جرګې غړی اسدالله شهباز
کیس شک نشته چې د افغانستان ټول ولس صلح غواړي، او نن سبا د افغانستان د ملت لپاره د افغانستان لپاره یو تلای چانس چې د صلح موضوع کاغه بین مللی ټول نه دا که خارجان دي که داخلیان دي ټول په دې پوسوي چې افغانستان کې صلح دي ټول په خیر ده. ولی لازم ادا ده چې موږ څنګه صلح غواړو؟ هغه صلح غواړو چې افغانستان کې جنگ نه وي، افغانستان کې نور زمنګ ځوانان زمنګ هیڅ افغان په شهادت ونه رسیږي او هیڅ افغان وینه توی نسی. د افغانستان بشری حکومت خپلواک کمیسون مشري شهزاد اکبر هم پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی، تر اوسه چې د سولې په اړه مشورتي ناستې سوي ډیری د نارینه مشرانو لخوا دي، او په وینا یې لا هم د دواړو لورو مرکچي ډلو په دې حق له وضاحت نه دی ورکړی. اغلی اکبر وړاندې لیکلی د ترکیه په اصلي غونډه کې د افغانستان بشري حقوقو خپلواک کمیسون مدني ټولنې او د جګړې قربانیانو ته هیڅ ډول رول نه دی ورکړل سوی، او د نوموړي په باور دا ډول نارینه غونډې به بریا ته ونه رسیږي. خو مخکې د ملي روغې جوړې عالي شورا ویلي و د ترکیه په غونډه کې به د افغان ټولنې ټول قشرونه داخل وي. وړاندې یوې باوري سرچینې بی بی سی ته ویلي و چې امریکا، ترکیه او ملګري ملتونه د روان اپریل له 14 څخه بیا د همدې میاشتې تر 16 د ترکیه غونډې جوړېدو پر سر هوکړه کړې. بل لور د افغانستان مرکچي پلاوي ځینو غړو او طالبانو ته یوې باوري سرچینې بی بی سی ته ویلي چې د دواړو لورو مرکچي ډلو او د ملګرو ملتونو امریکا او د افغان سولې بهیر ملاتړو هیوادونو استازو ترمنځ د ترکیه غونډې لپاره د اجنډا جوړېدو او نیټې معلومېدو په موخه ناستې پاستې روانې دي. په ترکیه کې د افغان سولې او سیاسي واک ویش په مخه د ملګرو ملتونو په کوربتوب جوړیدونکې غونډه د امریکا بهرنیو چارو وزیر د هغه لیک پر بنسټ رابلل سوی چې څه موده مخکې د افغان کشالی ژر هوارولو په مخه ولسمشر محمد اشرف غنی او د ملي روغې جوړې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله ته استولی و. اسمت بهیرو له کابل. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف پاکستان ته د سفر په لړ کې نن د هغه هیواد له لومړي وزیر عمران خان او د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي سره کتلی. د دواړو هیوادو چارواکو ټینګار کړی چې په افغانستان کې د سولې او ټیکاو غوښتونکي دي. خدای نور ناصر پرې له اسلام آباد رپورټ لري. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف نن دویم ورځ په اسلام آباد کې دغه هیواد له لوړپوړو چارواکو سره ملاقاتونه کړي چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په خبره په دې ملاقاتونو کې یې د دواړو هیوادونو ترمنځ پر دوه اړخیز اړیکو، افغان سولې بهیر او سیمه ییزو حالاتو خبرې کړي دي. نن سهار د روسیې د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت دفتر ته ورغلی او هلته یې له خپل پاکستانی سیال سره ملاقات کړی چې تر دې ملاقات وروسته دواړو ګډې خبري غونډې ته ویناوې وکړې. ښاغلی لاوروف وایي موږ په افغانستان کې د ناامنۍ پیښو پر زیاتوالي او دغه هیواد په شمال او ختیځ کې د داعش وسله والې ډلې پر بیا فعالېدو اندېښمن یو. موږ په دې سره موافق سو چې باید هلته لا نور همکاري وکړو تر څو ټولې غاړې یوې توافقنامې ته سره ورسیږي او هلته ولسی جګړه د خبرو له لارې هوار شي. د روسیې د بهرنیو چارو له وزیر سره په دې خبري غونډه کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي هم د افغانستان پر روانو حالاتو خبري وکړي او په دې خبري غونډه کې اجازه کړې چې روسیه او پاکستان نن له نشته په افغانستان کې پر روانو حالاتو بيخي زیاتې خبرې سره وکړي. موږ دواړه هلته سول او ټیکاو غواړو چې د همدې لپاره زموږ ترمنځ ډیره شام کاری روانه ده. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په خبره شاغلی لاوروف تر دې وروسته غرمه مهال د دغه هیواد له لومړي وزیر عمران خان او د پاوز له لوی درستیزه جنرال قمر جاوید باجوا سره هم جلا جلا ملاقاتونه کړي، خو لا هم د دغو ملاقاتونو په حق له رسنیو ته خبر نه دی ورکړل سوی. د روسیې د بهرنیو چارو د وزیر پاکستان ته دغه سفر شاوخوا نه کال وروسته کیږي چې دلته ګڼو رسنیو د شاغلی لاوروف دغه سفر د دواړو هیوادونو پر اړیکو سربیره پر افغان سولې بهیر پورې تړلې دی چې د دوی په خبره په دې ملاقاتونو کې تر ډیره پورې خبرې د افغانستان پر سوله او هلته پر روانو حالاتو کې دي. خدای نور ناصر، بی بی سی، اسلام آباد.
افغان حکومت د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې څو اړوند جوړښتونه په اداري فساد ضد کمیسیون کې ورګډ کړي دي. چارواکي وایي په دې سره به په دې برخه کې همغږي رامنځته شي. د کمیسیون د چارواکو په وینا په نږدې وخت کې به هغه نور موازي جوړښتونه هم له دغه کمیسیون سره یو ځای کړل شي چې په دولتي ادارو کې د فساد د مخنیوي لپاره کار کوي. ابراهیم صافی په اړه له کابل رپورټ لري. د افغانستان له اداري فساد سره د مبارزې کمیسیون وای ولسمشر له فساد سره د مبارزې په برخه کې ځانګړی سیکرټریټ د شتمنیو د ثبت اداره او له اداري فساد سره د سیړنو او سارنې ګډه کمیټه له دغه کمیسیون سره یو ځای کړي او تازه د سار ادارې د مدغم کېدو حکم هم ورکړی دی. د دغه بنسټ رئیس عبدالقیوم نظامی په یو خبري ناسته کې وویل د ده په باور په دې برخه کې د موازی ادارو شتون پراخ فساد ته لار هواره کړي. کمیسیون مبارزه با فساد اداري ټول کې د افغان حکومت او اداري فساد سره د مبارزې کمیسیون اړینې دند دا وی چې اداري فساد سره د مبارزې په برخه کې شته موازی بنسټونه له دغه کمیسیون سره یو ځای شي. دغه چاره تر ډیره تر سره شوې تر اوسه له فساد سره د مبارزې په برخه کې ځنګړی سیکرټریټ د شتمنیو د ثبت او څیړنو اداره د مکه اداره او همدارز د بازرس یا څار اداره چې د مدغم کېدو حکم یې شوی او د درینور ادارې عملا مدغم شوی او له ادارې فساد سره د مبارزې کمیسیون سره د بازرس د ادارې د یو ځای کېدو چاري روان دي. بازرس هم جریان دره په ورته مهال خاغلی نظامی وای د ولسمشر د حکم لمخې هغه بنسټونه چې په دولتي ادارو کې له فساد سره د مبارزې په برخه کې کار کوي باید له دغه کمیسیون او یا هم له خپل بنسټ سره یو ځای شي. نږدې موده کې به د اصلاحاتو د کمیسیون او ځینو نورو اړوندو ادارو په مرسته د وزارتونو د موازی واحدونو د مدغم کېدو چارې پیل شي او دا به معلومه کړي چې کومې ادارې باید له فساد سره د مبارزې له کمیسیون سره یو ځای شي او کومې باید په همغو ادارو کې نورو برخو ته ولېږدول شي. دا هم روښانه کیږي. په افغانستان کې نږدې ټولې دولتي ادارې د تفتیش یا څېړنې په نوم یوه اداره لري هغه چې تر ډیره موازی پیژندل کیږي او شتون یې تل له نیوکو سره مخ شوی دی. ښاغلی نظامی چې نن په یو خبري ناسته کې د دغه ادارې درې میاشتنی راپور وړاندې کوو وویل یو کلنه ستراتیژي هم جوړه شوې او د تصویب لپاره د قانون د حاکمیت شورا ته لیږدول شوې ده. د ښاغلی نظامی په خبره د نورو فعالیتونو ترڅنګ دغه ادارې له 15 څخه د زیاتو کسانو د شتمنیو فرمې ثبت کړي او له سلو د زیاتو لړپړو دولتي چارواکو امتیازات د شتمنیو د معلوماتو د نه ورکولو له امله ځنډیدلي. خو د دغه کسانو د پیژندګلوي په تړاو یې څه ونه ویل. دغه اداره خبرداری ورکوي که چارواکي د خپلو شتمنیو په اړه معلومات پر وخت شریک نه کړي نو له قانوني چلند سره به مخ شي. ابراهیم صافی، BBC. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د کابل لی وروختونه د پروستات له جراحي عملیات وروسته رخصت کړل شوی. دغه عملیات تیر شپه د سردار محمد داود په پوځي روغتون کې تر سره شوی و. د ښاغلی غنی لومړی مرستیال امر الله صالح ویلی چې ولسمشر له عملیات وروسته بیرته پارک کې خپل استوګنځي ته ستون شوی. یو شمیر نورو حکومتي چارواکو هم په روغتون کې د ولسمشر غنی د اخیستل شوو انځورونو په خبرولو لیکلي چې د هغه روغتیا ښه ده. ګرانو اوریدونکو، تاسې زموږ غږ له بی بی سی اورئ او اوس هم د سیمې او نړۍ څو خبرونه. په خیبر پختونخوا کې د نرخزیانو ټولنې د هغوی پر وړاندې د تاوتریخوالي او خونړیو بریدونو د مخنیوي لپاره نن په پېښور کې اعتراضي غونډه وکړه. په دې وروستیو کې د دې ټولنې پر وګړو ګڼ بریدونه شوي. رحمان الله پرې له پېښوره دا رپورټ راستولی. په خیبر پختونخوا کې قریبا د 13 کالو راهیس نرخزیان د تشدد د پیښو ښکار دي. د تشدد په دغه بیلابیلو پیښو کې تر اوسه د اویو زیات نرخزیان وژل شوي او د 1100 زیات نور ټپیان شوي. د تشدد د دغه مخ په زدونکو پیښو خلاف نرخزیان د پیښور پسله پر وړاندې احتجاجي مظاهره کوي. د دې نرخزیانو سره خبرې کوو. د دوی غوښتنې څه دي؟ تر اوسه پورې دوی د تشدد کم کومو پیښو ښکار شوي. راځئ د دوی سره خبرې کوو. کوم زمانو کې ډولفینیان دي د 2008 or 2009 نه 100 نه زیات کیسونه داسې شوي دي. ریپ کیسز دي پکې دي کې ډیت کیسز به دي کې دي. دغه چې دوی خو ځرا نه ظلم او زیاتی کېږي، وختتي کټیږي، ویډیوګانې کېږي. خو زه صرف دا غوایم چې اکثر دا حکومت چرته ودی زمونږ مرګرو نه ویخته کټ کړی شوی دی، آخی نه ویډیوګانې شوی دي، باقاعده ویډیوګانې لیک شي. صرف امیر تاکالی و آخی نه پولیسانو ویډیو کا
ټول پیښور پر اپاسې دو ټیک دا پولیسان سسپند شو استوجوګان سسپند شو سر خواجه سرا هم د چا بچی دی کنه خواجه سرا هم یو عزت لري ارڅ کوي هغه نه خلک ویډیو غانیو کی هغه د پاره سو आवाज دو چتی جی زمانو پینک دی جی زمونږ دا احتجاج دی بار کې دی چې زمونږ دی مرګر سره ډیر زیاتیات کیږي دا غیره پونه کیږي هغه په زور رګاړنه راکو دی زمونږ ډیر مرګر ته پکې تم کې نه ملاويږي او ډیر ډیر کیسې دی زمونږ نو ستل شو نو ستل شو ځکه چې زمونږ د پاره حکومت هم ناکام شو ولس هم ناکام شو پوه شو یا زمونږ کو دا جولې نسو بهر حکمرانانو ته چې زمونږ لپاره د غیره مدد وکیا د پاکستان نه خونو روانه شو د پاکستان حکمرانانو نه ظلم کېږي ذات ظلم کېږي ذات زما نوم چې دی سنینا ډول دی تقریبا یو کال مخکې د سالګرین اوچت کړی و ما باندې وخت مې څه کټ کړی و بلکې گنجا کړی و ما زما اره ویډیو جوړ کړی و بے ماته دم کې نه اکل چې پیسې راکړي او زما ته مې حیثیت نه چې ما پیسې ورکول شو زما ویډیو وایرل کړو دوه دا غواړي چې دا شیمیس چې دی دا ترقی ولی کوي اوچت کی بریب میں بمر سرو کی وقت میں اختتم کٹ کی ویڈیو گانی جوڑ کی بیاتی ورتے وہی چیز منگل پیسی را کے تاسو سچ ویڈیو بنے شیئر کی گی کہ تاسو منگل پیسی نہ را کوئی سچ ویڈیو بشیر کی گی بیا مخ کی آغا گینگ چی دے آغا ویڈیو مخ کی شیئر کی ایف آئی آر میں پکڑے کورٹ کی بھی کیس سمجھ چلو کوئی انصاف ملا نہ شو ولی چی منگل خواجہ سرا منگل سو کے انصاف نہ را کے زمانہ میں ایف سجن دے سات سر تعلق ساتم دا ظلم زیادہ نن سبا ڈیر زیات من سر خواجہ سرا سر چالو دے آر آر ورز ایودی سی ورز نه ظلم نه تاس بکت اس مخ کی ویڈیو یو وائرل شید یو خواجہ سرا بغاڑ کی کینولی وئی ٹکئی دسی ڈیر ظلم نه کی گرا کی گیا او کمنگ کورون کیم نہ سخل زے کیم نہ زمنگ پکورون باندرا زی زمنگ کمرو باندرا زی منگ سر ظلم زیاتی کئی وال ٹکول کئی جمان تدار کنے چ زمنگ مجرمان لدی سزا ور کلی شی دان نر خزیان وی تر اس پر تشدد بلا بلا پیخو کار شوی خو انصاف ور تنے بر کلی شوی دی وے کہ انصاف ور تور نکلی شی نو دا بد ویر مظاہرو پائنا بیگ مظاہرو پہل بھی رحمان اللہ بی بی سی پہ خبر ایران د هغو ریپورتونو په خلای کړه چې پکې ویل شوی او بیړۍ په سر سمندر کې په غبرید کې وشتل شوی چې تهران د اسرایلو کار بولی پراخ باور داده چې دا بیړۍ د ایرانی پوز لخوا کارول کېده د ترکیه یوه محکمه د دغه هواد سلور په خوانی پوزیان د 2014 کال د پوزی کودتا په هڅه کې د خکیلتیا په تړاو په عمری بند محکوم کړي څارنوالانو ادعا کړي چې دغه کسانو د حکومت د پرځولو په هڅه کې مهمه ونډه درلوده هغه ویلي چې په دوی کې دوه تنه د یو ټلویزیون دفتر ته ورننوتی وو او هلته د کودتا د پلانونکو پریکړه لیک اعلان کړی وو د برتانیا د اکسفورد پوهنتون څېړونکو موندلې چې هغه کسانو ته د یوې دماغي ناروغۍ د پیدا کېدو شونتیا ډېره ده چې کورونا یې تیره کړی وي دغه څېړنه په امریکا کې د شاوخوا 2.5 لک کسانو د روغتیایي معلوماتو د ارزونې پر بنسټ ترسره شوی دا ساینس پوهان وایي چې کورونا یوازې تنفسي ویروس نه دی بلکې پر دماغو هم مخامخ اغیز لري ګرانو اوریدونکو تاسې له بی بی سی د نړۍ دا وخت ماخامنۍ خبرونه اورئ د افغان ولسمشر لومړی مرستیال امر الله صالح په کابل کې د طالبان واړوندې وی ولسکسیزي وسلوالې ډلې د نیول کېدو خبر ورکړې او ادعا یې کړې چې دا ډله د پخوانی خبریال او د افغانستان بانک د کارکونکو یا ماس یا وش په وژنه او په کابل کې د نخلیدونکو بمونو په نورو بریدونو کې ښکېله ده دا خبر په داسې وخت کې راغلی چې نن سهار د احصایې ادارې یو چارواکی د کابل په پغمان ولسوالۍ کې د نامعلومو وسلوالو په برید کې وژل شوی د دې او د تاوتریخوالي د نورو پیښو حال نصرت الله تسل وړاندې کوي د پخوانی خبریال او د افغانستان مرکزی بانک کارکونکو یما سیاویش ل وژلو شاو خوشپګ میاشتې ورسته د ولسمشر لومړی مرستیال امر الله صالح وای د یما د وژنې او کابل کې د ماینخه خولو یوه ولسکسیزه وسلواله ډلې نیولې هغه لای صالح وای دغه وسلواله ډلګي د یما سیاویش او ورته نور وژنو په اړه اعتراف کړي خو لا څرګند نه ده چې دغه پښتنې او پلټنې له کوم حالت کې شوي د هیواد د لومړی مرستیال په خبره د دې ډلې له اوسېدو ځای ځینې چاودیدون کې توکي هم په لاس ورغلي وسلوالو طالبانو تر اوسه د دې کسانو د نیولو په اړه څه نه دی ویلي خو هر وخت یې د مدني فعالانو او خبریالانو په وژنه کې لاس لرل رد کړی دی
د دې وسلوالې ډلې له نیولو سره سم نن سهار د کابل په پغمان ولسوالۍ کې د عیسائی رئیس محمد اسماعیل صحاک کارته د تاک پر مهال د نامعلومو وسلوالو له لورې وژل شوی دی. ورته مهال په ننګرهار کې د سرک غاړې مین چاودنې دوه ملکیان وژلي او تلس نورې ټپیان کړي دي. د کورنیو چارو وزارت مرستیال ویاند حمید روشنی په اړه وایي، پغمان ولسوالۍ کې د عیسائی او معلوماتو د ادارې د اداري خدماتو رئیس د طالبانو لخوا په نخښه شوی او شهید شوی دی. همدارس بیا د ننګرهار په جلال آباد ښار کې د ماین د چاودنې په ترڅ کې زموږ دوه تنه ملکی وګړي شهیدان او اتلس تنه نور ټپیان شوی دي، چې په دې کې د سلورو تنو صحیح وضعیت د اندېښنې وړ. هغه روشن وایي دوی اسنادونه لري چې دا ډبل وژنې د طالبانو کار دی، خو تر اوسه وسلوالو طالبانو د کورنیو چارو وزارت د دې تور په اړه څه نه دی ویلي. بل پلو د یماسیا وش پلان د وڅیا وش وای د حکومت ل لوري د نیول شوی وسلوالو کسانو په اړه شک مندي او د نړیوالو ل لوري د سړنی غوښتنه کوي. ټول مسائل چې موږ وړاندې کوو د کامرو څار لاندې دي. موږ د کامرو ل ویډیوګانو یعنی ل ثبوت پرته چاته دښمن یا دوست نه وایو. تر اوسه مو چاته ګوت نه دیولې. د جرم پټول جرم دی. هر څوک چې کامره غلا کوي موږ یې تورن بولو. ورته محل کندهار راپورونه وایي چې ماسپخین محل د دې ولایت پر هوایي ډګر څلور مرمۍ توغول شوی. د 215 کل وردو د رسنیز څنګ مسول خواجه یحیی اولوی وایي د غبرید مرګ شوبل نه لري، خو وسلوال طالبان وایي بری دوی کړي افغان ځواکونو ته مرګ شوبل اړولي. د امریکایانو اډا او 215 تل کل وردو د کندهار وایي ډګر سره نږدې دي. په کندهار کې ملي پوز وایي په پنجوایي او ارغنداب ولسوالیو کې طالبانو ضد عملیات پیل کړي دي، خو د دې عملیاتو د تلفات په اړه څه نه دی ویلي. ورته مهال د افغانستان دفاع وزارت وایي په تیر څلور ورځو ساتونو کې د هوایي او ځمکنۍ بریدونو لاله د هیواد په بیلابیلو سیمو کې آتش پیته وسلوال طالبان وژلي او لسګونه نورې ټپیان کړي دي. طالبانو د دې ادعا په اړه څه نه دی ویلي، خو د تخار په شکمش ولسوالۍ کې تیر شپه د امنیتي ځواکونو د وژلو ادعا کړې ده. د پکتیا احمد ابا ولسوالۍ اوسیدونکي هم وایي چې تیر شپه د واده په یو محفل کې د زوم د خپلوانو او وسلوالو طالبانو ترمنځ د لعمله د زوم پلار او یو طالب وژل شوی او درې نور کلیوالي ټپیان شوی دي. ځای امنیتي چارواکي هم پیښمنی. نصرت الله تسل، بی بی سی، کابل. د افغانستان د روغتیا وزارت وایي دي چې په تیر یو شپه ورځ کې د کورونا او یا نوي ناروغان ثبت کړي دي. په دې سره په افغانستان کې د کورونا د ټولو ثبت شوو پیښو شمیر 50,000 ته نږدې شوی دی. او اوس هم د افغانستان د تیرې یوې پیړۍ لړۍ د 14 مریضې پیړۍ په لومړیو کې د خپلواکۍ له ترلاسه کولو وروسته دغه هیواد د عصري کېدو پر لور ګامونه واخیستل. په همدې لړ کې پوځ د یوه ترکی ښوونکي په مرسته د موسیقۍ یوه مسلکي ډله جوړه کړه. د پوځي میوزیک د پوهنځي لومړۍ ډله زده کړیالان 300 تنه وو. ورسره په لومړي ځل په حربي پوهنتون کې میوزیک د پوځ د یوې څانګې په توګه وپیژندل شو. محمد حسین په هغه محصلینو کې وو چې پر 1414 کال د حربي پوهنتون د میوزیک له څانګې فارغ شوی وو او کلونه په کابل ښار کې د پوځیانو په منځ کې د موسیقۍ د آغا په نامه یادېده. په 1990 کال کې زموږ همکار آصف معروف ورسره په پېښور کې مرکه کړې وه چې دلته یې د ځینو برخو پښتو بڼه سمیع الله موسی وړاندې کوي. د افغانستان شاهي پوسټه د محمد نادر شاه او د هغه د زوی محمد ظاهر شاه د واکمنۍ پر مهال ډیر پام اړول شوی وو او افغانستان د ترکیې او نورو دوستو هیوادونو په مرسته پوس په عصري بڼه سمبال کړ. محمد حسین د میوزیک برخې د لومړنیو محصلینو په ډله کې وو. کلمو چې لاغه سره مرکه کوله د 114 کلن وو. زه چې کله له حربي پوهنتونه وتلم د میوزیک ښوونځي کې شامل شوم. د 2014 کال په سور میاشت کې له حربي پوهنتون وروسته د میوزیک په ښوونځي کې شامل شوم. زموږ پروګرام درې کلن وو، خو زموږ ترکی استاد خالد رجب بیگ هغه پر موږ په یو کال کې بشپړ کړ. شهادت نامه راکړه او راغلو. له دې ښوونځي له فراغت وروسته موږ د دفاع وزارت د میوزیک بانډ په نوم یوه 50 کسیزه ډله جوړه کړه. همدې 300 فارغ شویو کسانو په هر غونډ کې د میوزیک 14 کسیزه ډله جوړه کړه. د هرې ډلې مشري د یوه ضابط په غاړه وه. په کابل ښار کې همدا موږ د بانډو غړي وو چې که د معرف وزارت اړتیا وه هم موږ به ورتللو او که به د پوځ په جشنونو او دې ته ورته نورو محفلونو کې مو هم برخه اخیستله.
ودونو او د خوشحالي نور محفلونو ته هم بلل کیدلو لازم بده چې رامه کړه ساده بازار روسیا او مثلا محفل خوشي متراشه دی وايي هغه پاوست چې میوزیک نه لري روح نه لري اردو خو مختلف مسلکو مختلف اسه په پاوست کې بلابل برخه لکه پیاده توپچی مخابره استحکام او نور برخه شته خو هدف یې یو دی میوزیک هم د پاوست دی به برخه په توګه منل شوی دی ولکې کی چې په واد چې پاوست ونه لري روح نه لري او پاوست چې میوزیک ونه لري هغه هم روح نه لري په هر مسلک کې بچ کوم کس لوړ عمر درلود یا بسادات وو هغه به د همغه مسلک اغا باله لکه د مخابري اغا د پیاده اغا د توپچی اغا او دا چې زه د میوزیک برخه کې وم زه به د میوزیک اغا بللم ډیر خلک ما په خپل نوم نه پیژني یوازې د میوزیک د اغا په نوم می پیژني افغانستان محمد حسین وویل هغه مهال د افغانستان د میوزیک باند د لویدیزی موسیقي په بڼه غول کېده او دوی هغه وخت د افغانستان د پاچا لپاره لوی سلامي چمتو کړی و او افغانستان ته د شوروي اتحاد د مشر دراتک پر مهال یې د دغه هیواد ملي سرود هم اجرا کړی و خروشچوف کاس شوروی اینو اومدن تاوره مول خروشچوف له شوروی راغله وو دا هغه محل وو چې په لومړي ځل د شوروی ملي سرود او د افغانستان د لوی سلامي مارش مو د هغوی په مخ کې بغه کاوه لدی وړاندې نه وجرا شبه دای د خپل شهرت او د هغو پیسو یادونه هم کوي چې په خوانی پاچا محمد ظاهر شاه د تاور کړی وي مې زره شهرت انداشت د کابل دغه مقصد غوښتنې نه له فعلن سګي ما په کابل کې اوسه شهرت هم درلود د علي حضرت حضور ته دا خبر رسیدلې وو چې د اوس کوژده کړی دا ظاهر خان بیا امر کړی وو چې زما له طرفه 10000 روپۍ ورکړي درې ورځې وروسته ټلیفون را وشو او له دار شاهي مې روپۍ تر لاسه کړي هغه مهال دا ډېر زیاتې پیسې وي محمد حسین د امان الله خان د پاچاهی پر مهال د پاو سرتی ریو او کله چې دا سمون پاله پاچا له افغانستان ووت د یې تر سپین بولدکا له یو ډل نور پوزیانو سره ملتیا کوله د وایي هغه مهال خلکو امان الله خان سره مینه لرله او د مینې په پاره د هغه لپاره غزل ویلې چې زینې د لا هم په یاد دی و دغه یو خدای امان الله خان وخت کې پاچا شو سره برازي پاچا کله چې امان الله خان پاچا شو بیا یې د هغه لپاره یو غزل هم جوړ کړی وو امیر مو پاچا شو دا بیرق دین بالا شو زموږ امیر پاچا شو د دین بیرق حسک شو دا بیرق دین بالا شو دا امیر افغان امان الله خان امیر افغان امان الله خان د امان الله خان لپاره دا غزل بل شوی وو او نغمه کوم طالبین او سبا قدر شي کوم نغمه چې موږ جوړه کړې به هغه د خپلواکۍ تر لاسه کولو پر مهال د سویلی سیمو د اوسیدونکو د غزل لپاره چمتو شوی به او هغه داسې و نغمه وا لا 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 محمد حسین له بی بی سی سره لدی مرکه څمو د ورسته ومر دا ریپورت په پښتو سمی الله موسی زی وړاندې کړ ګران واوریدونکو د نړۍ دا وخت خبرونه لومړی برخه هم دلته بشپړیږي په دویمه برخه کې ونیز بحث درته لرو چې د افغانستان د سولې د هڅو په تړاو ده د بی بی سی پر خپلو اف ام او لندو سپوې اوریدل شي او ک پر انټرنیټ یې اوري زموږ پر وی پانه مونډل شي پته ده bbc.pashto.com را سره اوسئ